شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نمخ کې جلال سرته د انجمن حسینیه سیکریټری جوړولې باندې مبارکباد پیش کوم او پروردگار عالم نه انده دعا کوم چې خدایا او ټول لیارې ته همواري کې پروردگار عالم ته د اتفاق او وحدت ولا سکوم کاروان عنایت لاله شروع کړی و او دې سرا سرا زه خو دینه اکسټرا نور امید بیا وستم چې په کار دا دی دغه د اتفاق او وحدت والا سکوم کاروان دی دا په کار دا دی اوس او ټول ډسټرکټ کروم کې پرشان شي چې اهل سنت برادران دي هغه خپلې سینې په سینې ږدي کې خپلو مانځو کې یار څوره جوانان دي سپینګیرې دي هغه ما ته امید دی چې انشاءالله یو سوبر کاست دی انتهایي ویل ایجوکیټډ دی او کومه یوه خبره کوي چې سخته خبره کوي هغه انتهایي زیاته تهذیب سره کوي او دا دي کې کوالټي مو لیدلی دی چې هغه انتهایي زیات تهذیب سره خبرې عادت دی دی اور ما نه امید دی اول خبره څه پکار ده دا آن ریکارډ پاتې شي او څه خلته خدشي وي او زه امید ساتم چې کېدای شي یوه ټلیفانه باندې به دا وړوکی سړی نه جوړېږي ډایرکټ ما سره رابطه څه پکار دی وکي ویلې وړکي دي چوک یو څه زه سره بیا یم اتحاد وحدت والا هم یم اور بلکې ټولو دپاره چې اتحاد وحدت وي انشاءالله تعالی څه کله بلا تفریق هر یو کاست ته د بچی نظیر کیږي هر یو جوان ته هر یو شیاو سنی دپاره ته صرف شیاو سیکریټری نه بلکې د اهل سنت یا سیکریټری چې بل ورځې یو تن درته راغللو هغه دي چې تاسو سیکریټری شپ کې دورو غټ تکا دی چې د برګیډ نه زیات غټ تکات لري خو کندی نه ښې طریقې سه مو تاسو استفاده وکړو دغه کورمه به یو پایدار امن طرف ته لاړ شي او بیا د ته یم چې ما ډېر زیات واجب الاحترام ته جمل آغا اور دی سرا سرا جلال سر چکل دوی اتحاد و وحدت دو پورا کم یو قدم کی گدی انشاءاللہ اصف اول کی بو سرا ویلوڑ گو چٹی ہمیں موزم یہ انشاءاللہ مو باٹولو سرا ہو اور قدم پا قدم بو سرا ہو و سرندی دو سرا چا پروردگار علم دو اردو دو پورا دو طول سورا مشکلات وی خدای د خپل قدرت سره د غاټول رکاوټونه دوی نه برطرف کی پروردگار عالم دې ته دغه محروم قوم خدمات کولی حقیقی مانو سره ایمو اردو مشرانو ته خدای توفیق عطا کی شکریہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ